سپستلو قدمونو کور تراشم زه د کار نه پلاسونو کور تراشم سملار کې مشته دکاندارانو ستاسو یاري نه پغړونو کور تراشم سلامونه ستړي مشي لوی کور افغانستان کې زمونږه ومه مرکه ده ما سره ولاړ د ننګرهار ولایت د بیسود ولسوالۍ سره تعلق لرونکی اکمل کمال دی ښه شعر لیکي تاسو یې راسره واورئ او دا راته هم ووایئ چې تاسو زموږ خپرونه د کوم ځای نه ګورئ سلامونه ستړی مه شئ خپل پروګرام کې درته هرکلی وایو ډېره زیاته مننه درمان صاحب سلامونه ستاسو د پیش ټول ملګرو ته او تاسو ته څومره وخت نه شعر لیکي تو درمان صاحب زما به شپږ اووه کاله کېږي چې شعر لیکم ذریعه معاش دې څه دی کار روزګار څه کوي زه یو دوایي شرکت د ما سره مصروفه یم فعلا کتاب خو دې نه دی چاپ کنه چاپ ته آماده دی کتاب ځینې ملګري همدا غوښتنه کوي چې ته کتاب چاپ کړه خو زه وایم چې نه کله کېدای شي ما نه داسې غزل ولیکه شي چې بیا افسوس او ارمان وکړم چې څنګه مې داسې زر کتاب چاپ کړو ښه خبره نو دغه د خاطر م لږ څه ماتلی پک کړی ښه خبره ده مونږ به ستا شعر اورو ښه شعرونه څه داسې دي درمان صاحب چې یا دا دنیا نه وې یا دومره ناروا نه وې زه زغملی نه شم کاشکې چې پیدا نه وې پرون د زړه ټوټه یې خرڅه کړه ماشوم بچی په دار زوړن چې دا حالات خو په هېچا نه وې کونډې هم زړه وچوي دویر په دغه چم کې زیات شو د بدبختۍ دغه ناره په پښتونخوا نه وې او دلته سینې شته پکې زړونه نه دي کاڼي دي شر چې په هر خوا وې پښتون پکې تباه نه وې ما نه ذره ذره حساب په آخرت کې کیږي کماله مړ شي خو چې ته د وخت پاچا نه وې څه بیتونه نور داسې دي چې وي زهر که د ریل ګاډي پاټلۍ ښه ده کومه طریقه د خودکشۍ ښه ده ستاسو د پکې باره کې څه خیال دی وزن لا صادر او که رسۍ ښه ده ووایه وایي زه د عشق ته بله دم او که د سور کاغذ ګولۍ ښه ده کم از کم د مخ د ګاونډۍ خو ده ما نه ستا د غوږ دغه والۍ ښه ده ارشاد زه ما ته زغې وم چا را پورته نه کړم داسې سړی وم چا را پورته نه کړم که الزامونه دي په ما دي که نه خو لیونۍ وم چا را پورته نه کړم سړی چې مړ شي بیا ارمان یې کوي چې زه ژوندی وم چا را پورته نه کړم کمال مې دا و چې سوالګر نه وم بنده د خدای وم چا را پورته نه کړم څه بیتونه نور داسې دي چې لږ به داسې هغه شعرونه ووایه راته کنه سوالګر د هغه زرګر نه وزر مات دی او په مات وزر سفر نه کیږي د زر قدر دلته کیږي د زرګر نه کیږي وطن د ټولو دی او حق پکې د ټولو دی د خان پښتنه کیږي ولې د سوالګر نه کیږي دی پښتنو باندې وسه بلا را پریوته د کتاب قدر نشته قدر د هنر نه کیږي اکمل کمال لاس به پورته کو د خدای په در کې سوله دی راشه په دې خبر د شر نه کیږي سهرات لاړم که غر ته لاړم اوس دا دې دلته وم چې چرته لاړم چا راله رانه کړې د زهرو ګولۍ خیر مجبور شوم سمندر ته لاړم دا ستا زړه لوپټنه وې نه شوه ځکه د بلې دنیا سر ته لاړم او ما به په دې حال کې ونه پیژنې ځکه د خپلې کوڅې ورته لاړم او درمانه کله چې د بل شو هغه کلي ته لاړم بیا ګودر ته لاړم ګلبدنې وګل رخې یوسف مخې څومره درد را کوي څومره مې زړه مخې ګلبدنې وګل رخې یوسف مخې څومره درد را کوي څومره مې زړه مخې نه مړ کېږم نه رغېږم چې دا ولې که هر څومره مې خیرات کړم د زړه غوښې رب دې ما واخلي په تا دې هیڅ نه کیږي بې له مانه خو به دې دنیا کې خوښې او څه په ماتو ماتو هیلو درته راغلم په روزه کې دې پروت که اوس مې بخې ستا اکمل کمال د مړي په مثال دی دې انځور کې ښکارېږي ټولې نښې وایي هر سړی پړ دی په خپل وس راشه مطلب مې دا دی چې واپس راشه زما د خولې په خندا مه تېروزه دننه ټول یمه تس نس راشه او تا یادوم خو راته نه یادېږي بیخي مازغه مې دي ګنګه سره شه ارشاد یو څو شعرونه اخیري راته ووایه تارونه یې د زلفو چې بټوه کې ګرځوم هغه جنۍ زه اوس هم په سینه کې ګرځوم تمثیل د خپل بیللې مینې زه نه شم کولی ښکلا به یې د سترګو په کاسه کې ګرځوم او راځه ښکلیا نن خو لاس په لاس را سره لاړ شه تر څو به دې د خلکو په پرده کې ګرځوم دا بعضې بعضې خلک په کتلو هم نه ارزي دا بعضې بعضې خلک په لیمه کې ګرځوم او عجیبه شان دنیا د بل د یار کمال ته ګوره انځور به یې د جیب په کتابچه کې ګرځوم وایي ښه نه کوي چې ما سره دې روانه ده دغې دنیا د محبت په سر ودانه ده دغې او زړه ښکته پورته مه کوه زما به شي ته ښه
خبره می د خدای سره روانه ده دغه یوازې بس تومانه شلا سونی سه زما یوازې د ژوند لار بلا ګران ده دغه کمرا هم کتابونه به ترتیب دی رازا تنای می هم پریوته لګریوانه ده دغه او خبره چنن سپینه شلا اس کې د قرآن چې پاتې له درمان نه ده کستانه ده دغه اخره کې یو نظم وایم د ملګرو په غوښتنه چې د نظم عنوانم ده چې زه وس یتیم او زه یسیر یادیږم پریږ دی چې په کاڼو زه سنګسار یم پریږ دی چې په کاڼو کې ایسار یم زه معصوم زړګی لرم زه ماشوم زړګی لرم زه چاته ویی نشم زه چاته کتی نشم دا ترخه حالات داسې ډیره بېوسي زما لاړه ماشومتوب لاړه اوس خو زلمی شوی یم ژوند باندې پوه شوی یم اوس د حالاتو ترجمان یم زه په بدن روخ په زړګي وران یم زه د خپل ژوندون ته حق حیران یم زه بنده د خدای یم انسان یم زه ترخو حالاتو په دار کړی یم زه په هر لحظه وژلی یم ترخو حالاتو په دار کړی یم زه په هر لحظه وژلی یم په ماشومتوب کې مې مورجان مړه شوه او په زلمیتوب کې مې پلارجان مړ شو زه اوس یتیم او زه یسیر یادیږم د خنداګانو راته چل نه راځي د ژړاګانو رانه چل ورک شوی د ژوند بیړۍ مې ډوبېدو ته نږدې او اوږد سفر ما نه منزل ورک شوی خدایا دې مرګ نه ماته خدایا دې ژوند نه ماته مرګ راکړه چې د پلارجان تر څنګ وده شم زه د مور په غیږه کې دمه شم زه د مور په غیږه کې دمه شم او داسې وایم زما کور په تا جنت دی ما لپاره پرښتۍ ژوند کتاله عبادت دی ته د ژوند د غره چینه یې بالکل نو پختۍ ړندو نه د رڼا فضیلت تیاره خبر ده په دې راز چې ډیوه څه ته وایي ښکلي به بیا زموږ د زړه بې حرمتي نه کوي چریندوان کشي خبر چې کعبه څه ته وایي د الله په امان.